أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته گران زکوم کو خدای دی وکری چې خو رسمو پایل کړی وي گران زکوم کو منګه تاسو په 13 درسونو کې یو کورنۍ دند درلوستله چې هغه کورنۍ دندم دا و چې منګه تاسو یو شکل چې مستطیل شکل دی هغه منګه تاسو کورنۍ دنده و چې یو طرف یې که چیرته 12 سانتي متره زله ولري او بل طرف یې 10 سانتي متره زله ولري نو د دوی پیدا کوي چې په مجموع کې دا څومره کېدی تاسې به خپله کتابچو کې لوستي وو نوشته کړي وو آفرین هم شکل ورته جوړ کړی وه او موږ او تاسې ولیدل چې 120 سانتي متره مربع د هغه ټول هغه دغه اندازه یې وه نو اوس راځو نننۍ درس ته چې نننۍ درس زموږ هم ډیر جالب ډیر ښه په زړه پورې درس دی چې موږ تاسې عنوان د درس دی د نننۍ لوست زموږ او تاسې دی کثافت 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 تاسې امکان دی ولري چې اولین بار می چې تاسې په دې خاطر چې اووم ټولګي کې یاستئ تاسې د کلمې د کثافت سره آشنا شوي یاستئ نو د کثافت په کیمیا کې ډیر یو مهمه او با ارزښته عنوان دی چې زموږ او تاسې هدف د دې درس نه څه دی زموږ او تاسې موخه یا هدف د دې درس نه د کثافت پیژندنه ده چې کثافت څه شی دی موږ څنګه کولی شو د موادو یا د مختلفو موادو کثافت چې دی لاسته راوړو نو د دې په خاطر باندې موږ او تاسې نن د کثافت پیژندنه لولو کثافت په حقیقت کې د یو جسم د کتلې مقدار د حجم پر یو واحد باندې دی که چېرته موږ داسې ولیکو د یو جسم د کتلې مقدار د حجم پر یو واحد باندې د هماغه جسم کثافت په نامه باندې یادیږي مثلا د بیلګې په توګه که چېرته موږ دا په فرمول کې وروښیو کثافت مساوي کیږي د جسم کتله د جسم چل د جسم کتله پر د جسم په واحد حجم باندې د حجم د جسم په چی باندې د جسم په حجم باندې د جسم حجم باندې دغه په نام د څه یادیږي د کثافت یادیږي که چیرته موږ د یو مادې د جسم کتله د حجم باندې تقسیم کړو هغه کثافت موږ ته لاسته راځي که چیرته موږ دا په سمبولو باندې وروښیو کثافت چې دی په کیمیا کې په ډي باندې ورخي په ډي توري باندې په وړو کې ډي توري باندې ورخي او کتله په څه باندې ورخي په ام باندې ورخي په وړو کې ام باندې او حجم په څه باندې ورخي په وی باندې ډي مساوي کیږي ام بر وی ام چې دی په حقیقت کې اندر کتله ده او وی چې دی حجم دی وی څه دی حجم دی نو که چیرته موږ او تاسې د بیلګې په ډول یو مثال ولرو یو مثال داسې یو مثال ولرو که چیرته د یوې تیږه موږ په نظر کې ونیسو که چیرته یوه تیږه 20 ګرامه اوسي 100 ګرامه 20 ګرامه اوسي دا کتله اوسي د یوې تیږې کتله څومره کې اوسي 20 ګرامه او حجم یې 5 ملي لیتره حجم یې څومره کې اوسي 5 ملي لیتره نو کثافت د دې څو دی ګوره کتله یې چې موږ په ام باندې ورخیو دومره کوي ده او حجم یې چې موږ په وی باندې ورخیو دومره کوي ده نو کثافت یې څومره کوي دی نو کثافت یې څومره کوي دی موږ کثافت دلته څه کوو معلومه وو نو موږ راځو د دې فرمول په استفادې سره موږ دا کثافت څه کوو پیدا کوو دی مساوی کیږي ام بر وی ام پر وی باندې د ام اندازه موږ ته معلومه ده او د وی اندازه موږ ته معلومه
راکل شوی دا پا بلگا کی یا پا مثال کی نو دا قیمتون راکل و پا دوی کی زای پا زای کمو ام قیمت سوم را که دای شل دای کچیر دا شل گراما پر وی قیمت سو دای پینز میل لیتر دوی قیمت سو دای پینز میل لیتر میل لیتر پا گرام بانی نخلاصی کی ملی لیتر پا گرام بانی نخلاصی کی زکر چی منگا دی فرمول پی استفاده سرا قیمتونا دا بیلگیم سرا ورکن نو کچیر تا شل گراما پا پینز ملی لیتر رو بانده تاسی پویگی چی دا واحدونا یو دا بل سرا یو شانت ندی مساوی ندی نو دا یو دا بل سرا نی اختصاری کی یو پینز پینز چلور پینز چو کی کی شل چلور پینز شل نو دا مساوی کیگی دا مساوی کیگی د څو سره د څلور ګرامم دی ګرام پر ملی لیتر یعنی موږ پیدا کړ چې څلور ګرامه پر ملی لیتر باندې د تیګې څه شي شه کثافت شه نو ګرانو زده کوونکو اوس موږ د ډی یا د کثافت قیمت دلته د سوالې په ځای باندې نوښته کوو چې څلور ګرامه دلته پیدا کړ څلور ګرامه پر ملی لیتر باندې د کثافت شه اوس راځو کولای شو چې په عملی ډګر کې دا موږ او تاسې وکړو چې په عملی ډول موږ او تاسې څنګه کولای شو یو غیر منظم هندسي شکل مثلا یو ټوټه د تیګې راخلو او داغه اول حجم معلومه و وزن کوي بیا وزن او حجم چې ورته معلوم که ډیر په اسانه توګه باندې موږ کولای شو چې د هغه کثافت پیدا کړو گران اوز دکه اونکو اوز غارو چه کسافت د تیگه پا عملی دول منگه چکو پیدا کو اول منگه چکو دا طول کو وزن پیدا کو منگه دا ترازو دا خپلا روخانه کو او روست دا تیگه پریگ دو دلتا منگه ولی دل چه یو چلویخت اشاریه چلور یو چلویخت فکس یو چلویخت دا چه شده وزن دای یاو چلویخ در دی چه دی وزن دی دا منگا در خبل در زانس را یاداش کهو نو در منگا ام چوشه ام زمنگا یاو چلویخ شه او بخی در منگا ام چوشه یاو چلویخ اوز غارو در دتیگه حجم پیدا کو دتیگه چه پیدا کو؟ حجمی پیدا کو دی خاطر مانه چه بونگو تاسی امی حجم بستران او همی منگا کتلا لاستران را نو وارو مستو دی فرمول نچو کن پی استفاده استرا چه ام پر وی بانده نو دا ام قیمت داده دا وی قیمت هم داده کچه تا منگا دی مساوی کی گی ده ام قیمت چو ده یو چلوی یو چلوی گراما پر چو پر پینزلس میلی لیتر گرانو زده کنون که منگا یو چلوی تقسیم ده پینزلس اکره نو دا دوی نتیجه چو شوا دوه اشاریه دریاوی په څه باندې دا تاسې مخکې په درسو کې ولوستل چې ګرام په ملي لیتر باندې نه خلاصیږي نو ګرام پر ملي لیتر باندې یعنې په حقیقت کې موږ د کثافت یا ډي مساوي د څو شه د دوه اشاریه دریاویا ګرام پر ملي هم کولای شي ملي لیتر او هم کولای شي چې سانتی متر مکعب یا دلته هم کولای شي یا سانتی متر مکعب په دې خاطر چې سانتی متر مکعب د ملي لیتر سره څه دی یو شان دی یو واحد دی ګرانو زده کوونکو خدای دې وکړي چې د نني درس نه تاسې پرې پوه شوي یاست اوسئ او ښه استفاده مو ترې کړې وي د راتلونکي درسو پورې تاسې په الله پاک باندې سپارم خدای دې وکړي چې جوړ او صحتمند خواه خواه لرائك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته